واقعي خلا ده اوس دا د الله په کومه ډېر خصوصي رحم دی. تاسو وینئ دا سیلانیان د یو ځای نه د بل ځای نه روان دي، خو دې سره سره غرونو باندې هم دغه په کار دی. حقیقت دی خو نه شته، په دې واورې په دې موسم به دغه ډېر شکر ګزار وي د الله پاک نه، خلو الله نه الله دې زموږ د وطن ټول دغه شان آباد لري په موسمونو په حالاتو په خوشحالو. واورو کې خانجي کا رودونه ډېر سم شي دغه شي، خو دا واوره یي واورو کې خامخا تکلیف وي او نور روان دی. دا رول باندې شکر د لاندې نه کار روان دی، 56 کیلومتره ایم پی ایس او ایم این ایس مشترکه دم فنډونه نه منظور شوی دی، او انشاءالله د حکومت ختمېدو پورې په امید لرو چې را دا به ښه کافي د اخره پورې ډېر زبردست رول جوړ شي او سیلانیان لا د علاقې خلکو لا دا به ډېر فایدهمند شلمند ثابت شي انشاءالله. اور آج چونکہ بہترین نفال منظر ہیں، گاڑیاں آگے نہیں جا سکتی ہیں، اور ہمارے بہت سے پاکستان کے عوام سیر کے لیے یہاں آئے ہیں، ہر جگہ سے آئے ہیں، پورے ملک سے آئے ہیں، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ موٹر وے کو پاکستان بھر میں سب سے نیئرسٹ انوائرمنٹلی، آرکیالوجیکلی، ہسٹوریکلی اینڈ ریلیجیس ٹورزم سائٹس وہ لڑم ویلی ہے. کہ یہ حکومت جو اتنی بڑی دعوے کرتے ہیں کہ ٹورزم کو ہم ڈیولپ کر رہے ہیں، ٹورزم کے لیے اتنا فنڈز ہم نے ایلوکیٹ کیا ہے، یہ جو ہے وہ بالکل اس حوالے سے خاموش ہیں اور لڑم ویلی ٹورزم ڈیولپمنٹ کے لیے کچھ بھی نہیں کر رہے ہیں. سب سے پہلا مسئلہ وہ روڈ ہے، ٹورزم روڈ کے ذریعے ترقی کرتا ہے. امن کا مسئلہ ہمارے عوام کا مسئلہ ہے، تو میں یہ کہتا ہوں کہ کمپیریٹیولی سب سے پیسفل علاقہ وہ ادنزائے اور لڑم ویلی ہے، جہاں پر آپ رات کو کسی بھی وقت بغیر کسی سیکیورٹی کے آپ جا سکتے ہیں. یہ چیلنج ہے کہ مری، کاغان، کالام اور کمراٹ سے بھی زیادہ امن پسند لوگ ہیں، اور امن تو ہم دے رہے ہیں ان لوگوں کو کیونکہ ہم خود یہاں کے سپاہی ہیں، خود یہاں کے رضاکار ہیں، لیکن یہ روڈز ہماری بس کی بات نہیں ہے. لہذا روڈ جو ہے یہ بہت عام ہے، اور آئی ووڈ لائک ٹو برنگ دس ان دی نوٹس آف آل جرنلسٹس آف آدنزائے کہ وہ اس پر زور دے کہ یہ کیسی حکومت ہے جو ٹورزم کا وہ بار بار ٹورزم کی ترقی کی بات کر رہے ہیں لیکن ابھی تک ٹورزم کی طرف انہوں نے توجہ نہیں دی ہے. مونگ ندی جی کی لوکل خلقی ہوں اور دا زمون تقریباً 30 کلومیٹر باندھے دا زی واقع دے، اور تاسو یقین والا رہی چھ دائی مونگ تا دا مری دا کالام دا ملام جبی کمیں پورا کرے دے، اور زمون خلق دیر پا کم وسائل سارا اور دیر غریب خلق کم دلتا اپروچیبل دی اور دلتا راضی خپل جون نہ مزی آخری، اور دی کی دا ٹول لگٹا خبر ہے چیدہ اگر دا رچی تو موٹر وے باندھی دا ٹول نہ نیئرسٹ خکل اسپاٹ چیدے دا لڑن ٹاپ دے، او د دې لپاره مونږ رالو مونږ د ټول غټه مسله مونږ چې دا لړم د زمونږ لپاره د روډ ده. حکومت وقت نه مونږ دا مطالبه کوو چې زمونږ د دې ټوریزم سپاټ لپاره د دې لپاره بهترین فند او خوب فند او زمونږ لپاره دلته بلیک ټایپنګ بهترین پریمیکسر باندې روډ پکار دی.